دوستانو د امریکای خار لاس ویګس چې دته د ګناونو خار هم ویل کیږي د دې خار شپګل کبدې رو دی کار می چې کوم دغه سر پيوش باندې روانه را چاغه دا جواری پرې خار کې جواری ډېر زیاته کیږي دلته خلک جواری د پر رزي او د ټول عمر ګټه چې کوم دغه په یو ورځ باندې بیلی دلته جسم پروشي دوستانو دومره زیاته عام ده چې دته سن سیټي ویل کیږي یعنی د ګناونو خار دا خار د امریکای یو ریاست نوډا په یو دشته کې آباد شوی او د دې خار د آبادولو کمکه شي کوم هغه نه بزنسمن نه کوم سیاسي کس بلکې د امریکا یو خوبناک کس بگزی سیګلو چې هغه په هغه وخت کې دغه خار آباد کړ او دلته یو کسینو د پلیمنګ په نامه باندې جوړ کړل چې د امریکا ټوله بلیک منی دلته را شروع شوه د افغان پراوډ ټي وي چینل په دې ویډیو کې به موږ نن تاسو ته د امریکا یو خار لاس ویګس په باره کې ځینې ښکلي معلومات درخایو که ستاسو داسې معلوماتي ویډیوګانې خوښیږي همدا اوس د ویډیو ته یو لایک ضرور ورکړئ او بیا یې ملګرو سره حتما شیر کړئ فیک نمبر 1 لاس ویګس معنی چې کوم دغه په دشته کې یعنی ګیا ته ویل کیږي او رافیر ویل ویل یا په نامه باندې یو کس چې دا په 1300 کې دلته رالی دی په دې میدان کې چې کوم دی دا یو شړه دشته وه چې دی په کې صرف اوبه او نور دغه ګیاګانې پیدا کړې وې چې په هغې وجه باندې دی په دغه باندې لاس ویګس نوم ایښودلی و فیک نمبر 2 نن لاس ویګس چې کوم دی دا د دنیا کې په ښایسته هوټلونو او کسینو باندې مشهور دی 2013 کې سروې شوی وه چې ټاپ دیر شو کې چې کوم دی 15 هوټل یې په لاس ویګس کې وي دې نه علاوه د دنیا دویم غټ هوټل هم په لاس ویګس کې موجود دی چې ام جی ام ګرینډ په نامه باندې دغه هوټل دی چې په دې کې 6852 کمرې دي که تاسو ته دې نه غټ هوټل معلوم وي نو موږ ته یې کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ د دې هوټل مخې ته د پیتل نه جوړ شوی یو شعر چې دا به تاسو هالیوډ زیات فلمونو کې کتلي چې د دې وزن ویل کیږي د 500 ټنه نه هم زیات دی فیک نمبر 3 د امریکا په تاریخ کې مشهور ګینګستر بگزی سیګل چې کوم دی دلته اولنۍ کسینو د پلیمنګ په نامه باندې جوړ کړل چې دا د دې یو ګل پرن وا چې دغه خپې ډېر زیات غټي وي نو هم دی وجه باندې دا د فلیمنګ نومې پکې غوسته بگزی خو یو ګینګستر خو ولې دا ډیر زیات ذهین انسانو چې دی د امریکا بلیک منی یعنی توره پیسه چې کوم هغه دې خار ته راوړو دلته نوې خار شروع شو دا اوس دومره مشهور شوی دی چې دلته د عیاشۍ دپاره هر یو کس کال کې حتمن یو ځل ضرور راځي فیک نمبر 4 دوستانو ویل کیږي لاس ویګس کې دومره زیاتې هوټلې موجود دي چې د دې په هره کمره کې یو کس شپه کول غواړي او هغه اخیرنۍ کمرې ته رسي نو په هغې باندې به د دې 280 کاله ولګي او د ټولو نه جالبه خبره دا ده چې دلته په دې کسینو کې خوراک چې کوم دی ډیر زیات ارزان میلاویږي یعنی دوی غواړي چې دلته خلک خوراک دپاره ډیر زیات راشي چې په دې کسینو کې دی جواری هم وکړي دا یو رقم ټارګیټ دی چې خلک د خوراک په ذریعه باندې دلته جواری طرف ته راولي فیک نمبر 5 دوستانو زمونږ ساسو ملکونو کې خلک د واده نه پس هنیمون ته داسې یو ښه تفریحي ځای ته ځي خو ولې په امریکا کې چې کوم دی لاس ویګس ته راځي خو د دې حقیقت اورېدو نه مخکې که تاسو چېرته زمونږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ زمونږ یوټیوب چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او دا ویډیو ملګرو سره بیا شیر کړئ زمونږ ساسو ذهن دوستانو داسې جوړ شوی دی چې په واده کې باید مصرف ډیر زیات ونه شي او د دې لپاره بچی چې را پیدا کول د خارجینو لپاره لکه یو څه ډاونلوډ کول دي خو ولې دلته چې کوم دی په امریکا کې خلک غواړي چې زمونږ واده په لاس ویګس کې وشي او دا یو یادګار دی سره پاتې شي په دې وجه باندې لاس ویګس کې یو سروې شوی چې هر ورځ 300 کسان چې کوم دی په دې ښار کې واده دی کوي فیک نمبر 6 دوستانو تاسو خو به فیډکس کمپنی لیدلی چې دا ډیره زیاته مشهوره ده او د دې مالک چې کوم دی هغه فیډریک سمیت په نامه باندې یو کس دی چې د لاس ویګس سره ډیر زیات غټ تعلق هم دی فیډریک په هغه وخت کې دغه فیډکس کمپنی چلوله چې دې سره کمپنی بالکل تباه کېدله او دې سیس پیسې نه وي یعنی 5000 روپۍ ورسره وې دې دغه 5000 روپۍ لاس ویګس ته وېړو او دغلته په جواري وکړه چې په هغه شپه باندې دې 20000 ډالر چې کوم دی هغه وګټل او دغه پیسې چې کوم دی بیا په هغه کمپنی باندې مصرف کړو نتیجې درا وته چې فیډکس کمپنی نن سبا په دنیا کې اول نمبر کوریر کمپنی نه شین لګی را لګي او په کال 2013 کې دې ویل کېږي چې 1.5 بلین ډالر روپۍ چې کوم دی ګټلې دي فیک نمبر 7 دوستانو لاس ویګس کې هر هوټل مخې ته دغه مصنوعي افشارونه یعنی پوارې لګېدلې دي تاسو به سوچ کوئ چې په دې باندې به څومره اوبه ضایع کیږي خو ولې دا خبره ستاسو چې کوم دی زه به درته ډیټیل سره ووایم چې دغه فوارې اوبه چې کوم دی دا یو ګری سیستم دی یعنی دلته چې په دې هوټلونو کې کومې باترومونو کې او داسې نورې اوبه ضایع کیږي نو دا دی ریسایکل کوي او بیا یې صفا کوي چې په دغه پوارو کې چې کوم دی دغه اوبه استعمال واپس راوړي